Bismillahirrahmanirrahim. Most welcome to ECT پښتو. ستاسو نظر بیا خیر اغلاس ECT پښتو ته. دا زموږ د HTML لیکچر 4 ده او په دې لیکچر کې به موږ له خیره زموږ ټاپک چې کوم ده دا به ټاپک چې څنګه کولی شو موږ په HTML کې چې کوم ده پاراګراف څنګه اخیستی شو. نو ما تاسو ته ویلي وو چې ټیک موږ سره موجود دی. په تیر کلاس کې موږ هیډینګ باندې بحث کړی وو چې څنګه هیډینګونه ما اخیستی وو. هغه هم یو ټیک وو چې سټارټ لري او کلوز هم لري. دا ځل پاراګراف باندې په بحث کوم. پاراګراف څه ته وایي؟ لومړی تاسو غواړم چې تاسو ذهن پاک کما په ورډ پروګرام کې تاسو ګورئ چې ما سره خطونه اخیستل شوي دي. نو دې ته موږ په دې په کوم ساحې ته موږ پاراګراف ویلی شو. دغه ځای نه چې تر دې پورې تاسو ګورئ دا یو پاراګراف ته او دغه ځای نه تر دې پورې چې تاسو ګورئ دا بل پاراګراف ته دغه ځای نه تر دې پورې چې تاسو ګورئ دا بل پاراګراف ته. نو دې نه پته لګي چې منځ کې کوم خالیګاه ودرې او پاس ټکس وي لاندې ټکس هغه ته موږ پاراګراف ویلی شو. صحیح ده. نو پاراګراف ډېر زیات څه معلومېږي. تاسو چې څه لیکل کوئ تاسو خواریو کې خپل لیکل یا ساده لیکل تاسو خپل پاراګراف کې کوئ. صحیح ده. او پاراګراف څه اټریبیوټ هم لري هغه به هم ګورو. خو لومړی راځو پاراګراف ګورو چې څنګه موږ پاراګراف اخیستی شو. نو دا زما ډاک ټایپ دی HTML سټارټ دی دننه هیډ دی هیډ کې دننه ټایټل دی ټایټل کې بیا وروسته باډي دی باډي بیرته باندې کوډ موږ باډي کې لیکو. نو د پاراګراف لیکلو لپاره به تاسو دا به سټارټ کوئ او پاراګراف سټارټ هم لري کلوز هم لري. پی به ولیکئ او پی به بیرته بند کوئ. نو دا ستا پاراګراف شو. دا ستا پاراګراف ټیګ دی. صحیح ده. دې کې به دننه خپل ټکس ولیکئ. دې کې چې ته هر ټکس لیکې مشکل نشته. لیکم چې this is from paragraph. نو دا مې ورته څه کړله دا مې ورته رایټ کړله. صحیح ده. نو چې کله دا ما رایټ کړله کنټرول اس کوم خپل صفحه رایټ اپشن کلیک کاپی پات اخلم او خپل ګوګل کروم ته راځم او دلته څه کوم دلته رایټ اپشن کلیک کوم او دلته څه کوم پیسټ کوم. نو دا ادرس ته انټر کوم نو مو سره ماغه کوم څه چې ما لیکل دی هغه موږ سره راغله. صحیح ده. دې کې تاسو مختلف ټکس اچوئ چې فرض مثال یو پاراګراف مې واغسته دا یو راځم بل پاراګراف اخلم فرض مثال دا مکمل د ورډ کوم ټکس چې کنه دا خلم کنټرول سی کوم او بیرته خپل ستا کوم دې ځای ته او بیرته کنټرول وی کوم. نو تاسو چې کله صفحه خپل ریفریش کړئ نو بیا تاسو له پته لګي چې څه کار شوی دی. نو خپل صفحه ریفریش کړئ دا ریفریش کیږي نو ګورئ تاسو رانغی ولې رانغی ځکه موږ دا فایل لیکلی دی خو سیف کړی نه دی. سیف لپاره کنټرول اس پریس کړئ او کنټرول اس نه وروسته تاسو څه کوئ خپل کروم ته راځئ او کروم نه چې کله راغلی او بیا به تاسو څه کي کار به تاسو شوي وي. صحیح ده. نو صفحه ریفریش کړئ نو ګوره هغه ستا لیکل دلته راغلی. صحیح ده. د ویسکوټ یو ښه والی دا ده چې کله زموږ ټکس په کار وي نو موږ لیکل نه کوو. لکه فرض مثال زما بل پاراګراف په کار دی نو ته پاراګراف سټارټ کړه بیرته پاراګراف بند کولی شي. تاسو لاریم ولیکئ او چې کله لاریم ولیکئ لاریم نو تاسو ته پخپله څه مطلب خطونه درکوي. کنټرول اس کوئ هغه نور سره راشئ څه ته راشئ خپل ګوګل کروم ته راشئ صفحه ریفریش کړئ نو ګوره څه شو دا مونږ یو پاراګراف کې واخیستو نو دا یو پاراګراف شو. دا بل پاراګراف کې واخیستو نو دا څه ده دا بل پاراګراف ده. نو په دې شکل تاسو کولی شئ ملټیپل پاراګراف چې کوم دي څومره پاراګراف غواړئ هغه ته اخیستی شي هغه څخه ګټه اخیستی شي. صحیح ده. فرض مثال لاس کې راشه داسې وکړه چې دلته راشه او انټر کړه بل پاراګراف مې په کار دی نو ته ولیکه چې پی او پاراګراف وروسته ولیکه چې لاریم خو لاریم زما د 10 لغتونو په کار دی. انټر کا خپل صفحه کنټرول اس کا کروم ته راشه او یو ځل ریفریش کړه نو ګوره تا سره بل پاراګراف به هم راغلی د 10 لغتونو. اوس دې پاراګراف ته موږ اټریبیوټ څنګه ورکولی شو. اټریبیوټ څه معنا چې کله زه دا ټول ټکس راوالم فرض مثال دا په منځ کې راوړل سنټر کې دا اوس اټریبیوټ ده. رایټ کې راوړل لیفت کې راوړل د دې بغلونه تاسو وګورئ لږ ځای کې کم لږ ځای کې ډېر دا ټول په یو اندازه کول نو جسټیفای باندې کلیک کول نو ګورئ تا سره څه کي برابر کېږي. سیم ټو سیم کار موږ سره HTML کې هم شته. تاسو به راشئ پاراګراف کې به ودرېږئ او ولیکئ چې الاین. چې کله تاسو الاین ولیکئ او الاین لیکلو نه وروسته ایکول علامه واچوئ فرض مثال الاین څه سنټر یې کړه. چې کله سنټر ولیکئ خپل صفحه کنټرول اس کې او بیا خپل د صفحه ریفریش کړئ نو ګوره سنټر ته راغی. صحیح ده. فرض مثال څه کا رایټ یې کا چې کله RIGHT ولیکئ نو مطلب دا دی چې څه وکړه دا زما ټکس چې کوم دا دې خواته راوړه نو صفحه ریفریش کا نو ګوره خپل صفحه ټکس دې خواته شروع شو. صحیح ده. دغسې تاسو کولی شئ څه وکړئ ټول جسټیفای کړئ فرض مثال
زه چې کله راشم خپل ګوټ ایډیټر ته دغه پاراګراف ټول غواړم چې څه شي جسټیفای شي مطلب ټول هغه آخري او دننه ټول شیان بدلاول شي نو زه به لیکم چې الاین او الاین نه لیکم چې الاین چې کله ما ولیکو نو الاین ما ولیکو او ایکوال علامه به واچوئ صحیح ده او به لیکئ چې څه جسټیفای نو چې کله ته جسټیفای ولیکې جسټیفای خپل صفحه کنټرول اس کې او بیرته راشي کروم ته او خپل صفحه ریفریش کړئ نو ګوره ټول څه شو ټول په یو لیول کې برابر شو نو په دې ترتیب تاسو کولی شئ د پاراګراف اټریبیوټ د پاراګراف هغه خصوصیات خپله پاراګراف تاسو په دې شکل والی او استفاده څخه وکړئ نو امید لرم چې تاسو دا کنسپټ هم اخیستی زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ شیر یې کړئ د بیل آیکن کېکاږئ چې تر څو د دغې نوې ویډیوګانو څخه لومړنی تاسو برخمن شو تاسو ته ورسیږي